ہمارے مطالبات ہیں، یہ لاک ڈاؤن جو لگایا گیا ہے اس سے تجارت پوری طرح تباہ ہو گئی ہے. صبح جب ہم بیٹھتے ہیں نا، یقین جانے ہمیں یہ ایشورنس نہیں ہوتی کہ آج کا دن ہمارا جو ہے نا کچھ گھر لے کے جائیں گے کہ نہیں لے کے جائیں گے. ہر ڈسٹرکٹ سے مجھے کالیں آ رہی ہیں، ایبٹ آباد، چرسدہ، مردان، سب جگہ پر اس وقت ایک ٹائم پر جلوس نکلے ہوئے ہیں. یہ جو ڈرامے ہو رہے ہیں نا پوائنٹ آف سیل اور اس طرح کی جو ایکٹیویٹیز ہیں، اگر آپ دنیا میں دیکھیں تو دنیا میں جب آپ سے ٹیکس لیا جاتا ہے تو اس کے بہاف پہ آپ کو ڈیلیور بھی کیا جاتا ہے. پشاور کے تاجروں پر جو بھاری جرمانے کیے جاتے ہیں وہ تو کوئی جرائم پیشہ لوگ نہیں ہیں، ٹیکس دینے والے لوگ ہیں. ہم سارا دن اسی تگودو میں رہتے ہیں کہ اس گورنمنٹ سے، ان کے کارندوں سے اپنا تحفظ کیسے کر سکیں. السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شہزاد درانی، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی میدان. تنظیم تاجران خیبر پختونخوا کی کال پر پشاور کے مختلف بازاروں کے تاجر گھنٹہ گھر کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں. یہ یہاں پہ کیوں جمع ہوئے ہیں، ان کے کیا مطالبات ہیں، آئیے تنظیم تاجران کے صدر ملک مہر صاحب سے جانتے ہیں. سب سے پہلے یہ ہے کہ اس وقت بازاروں کے تاجر کی بات نہیں، پورے پشاور کی تاجر برادری یہاں پر شامل ہے. کوئی ایک ایسا بازار نہیں ہوگا کہ وہ یہاں نہیں. ابھی تو جلوس آ رہے ہیں، ابھی تو شروع ہوا ہے. جہاں پر ہمارے مطالبات ہیں، یہ لاک ڈاؤن جو لگایا گیا ہے اس سے تجارت پوری طرح تباہ ہو گئی ہے، اور اس کے خلاف نہ صرف پشاور میں بلکہ پورے پاکستان میں احتجاج ہو رہا ہے. ہمارے صوبے میں بھی ہر ڈسٹرکٹ سے مجھے کالیں آ رہی ہیں، ایبٹ آباد، چرسدہ، مردان، سب جگہ پر اس وقت ایک ٹائم پر جلوس نکلے ہوئے ہیں اور احتجاج ہو رہا ہے، اور کہیں پر احتجاج کی تیاری ہے. تو ہمارا جو برننگ ایشو ہے اس وقت لاک ڈاؤن ہے، اور اس کے ساتھ جو پی او ایس سسٹم ہے ہم اس کے خلاف ہیں. اور دوسرا، پشاور کے تاجروں پر جو بھاری جرمانے کیے جاتے ہیں وہ تو کوئی جرائم پیشہ لوگ نہیں ہیں، ٹیکس دینے والے لوگ ہیں، اور جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی آپ کی دکان کھلی ہے اور 30,000 روپے جرمانہ. آج دکانداری اور کاروبار کا یہ حال ہے کہ لوگ کرائے نہیں دے سکتے، تو کس طریقے سے لوگ جرمانے ادا کریں. خاص کر میں ڈی سی پشاور کو کہتا ہوں کہ وہ اپنے اے سی جو صاحبان ہیں ان کو سمجھا دیں کہ اس وقت بے روزگاری کی وجہ سے ہے، اور اس وقت معاملہ تاجر قیادت کے ہاتھ میں ہے. اگر تاجر قیادت کے ہاتھ سے ہم نکل گیا تو پھر ہم ذمہ دار نہیں ہوں گے، انتظامیہ اور حکومت ذمہ دار ہوگی. فی الفور جو عید تک ہے یہ لاک ڈاؤن تو مکمل ختم کیا جائے، اور اگر اس کے بعد لاک ڈاؤن کی ضرورت ہے تو تاجر برادری کو اعتماد میں لے کر لاک ڈاؤن لگایا گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ ایسا نہ ہو کہ ہم حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں. اگر حکومت کے خلاف تاجر اٹھیں گے تو اس کی ذمہ داری بھی صوبائی حکومت پر ہوگی. ملک صاحب، دیکھ رہے ہیں ہم اس احتجاج میں شرکت کے لیے مختلف بازاروں سے عہدیدار ہیں، ان کے جو تاجر ہیں وہ جوک در جوک شرکت کرنے کے لیے آ رہے ہیں. اگر حکومت آپ کے مطالبات تسلیم نہیں کرتی تو اگلا قدم کیا ہوگا آپ کا؟ دیکھیں، فیصلہ پورے پاکستان لیول پر آج بھی اور آئندہ بھی ہوگا. ہماری جو آل پاکستان کی قیادت ہے، حکومت نے رات کو بھی ان سے مذاکرات کیے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہماری بات نہ مانی گئی تو عید کے بعد آل پاکستان انجمن تاجران کا اجلاس اسلام آباد میں ہوگا، تو وہاں پر جو فیصلہ ہوگا ہم اس کے پابند ہوں گے. لیکن ہماری طرف سے یہ تجویز ہوگی کہ اگر حکومت نے اس لاک ڈاؤن پر اپنا رویہ تبدیل نہ کیا تو آج تو ہم ایک بازار میں ہیں، پورے پشاور، پورے صوبے کی سڑکوں کو بلاک کیا جائے گا. میرے ساتھ اس وقت ادویات کے کاروبار سے وابستہ ضلع پشاور کے جنرل سیکرٹری صاحب موجود ہیں. ان سے بات کرتے ہیں جو موجودہ صورتحال ہے اور تاجروں کو کن مشکلات کے سامنے اس بارے میں یہ بتائیں. دیکھیں، سب سے پہلے تو تاجر جو ہیں وہ بیک بون ہے. کسی بھی معاشرے میں جو تاجر کا کردار ہوتا ہے وہ بیک بون کا ہوتا ہے، جس پہ سارا سٹرکچر قائم رہتا ہے. میڈیسن کے حوالے سے جہاں تک تعلق ہے تو میرے خیال میں میڈیسن کا کاروبار 6-7 سال سے زوال پذیر ہے. اس کی بیسک ریزنز یہ ہے کہ اب دیکھیں، میرے پاس ایک انوائس آتی ہے ڈسٹریبیوٹر کی طرف سے، تو اس پہ 0.5% ود ہولڈنگ ٹیکس کٹ جاتا ہے. تو مثال کے طور پر 0.5% سے مراد یہ ہے کہ 500 روپے مجھ سے اس پہ کٹ جاتے ہیں. تو اگر 2 لاکھ روپے کی میں پرچیز کرتا ہوں تو اس پہ آلریڈی 0.5% میں گورنمنٹ کو ٹیکس دے دیتا ہوں. اس کے باوجود گورنمنٹ مجھ سے تقاضا کرتی ہے کہ جی آپ پوائنٹ آف سیل ڈیوائس لگائیں. تو جو ٹیکس میں ایڈوانس میں مطلب ابھی میں نے بیچا نہیں ہے، ابھی وہ کسٹمر لے کے نہیں گیا، اور وہ میں بل پہ جو ہے نا 0.5% گورنمنٹ کو دے دیتا ہوں، اور اس کے باوجود گورنمنٹ مجھے کہتی ہے کہ جی پوائنٹ آف سیل ڈیوائس آپ لگائیں. تو آپ اندازہ لگائیں
कि अगर मैं पॉइंट ऑफ सेल डिवाइस लगाऊंगा तो मेरे ख्याल में कोई मेरे पास फैक्ट्री तो नहीं है, मेरे पास कोई मतलब ऐसा कोई सिस्टम तो है नहीं जिसमें मेरा एक चेन हो, जिसमें मेरा एक सिस्टम हो। सिंपल सा ट्रेड का बिजनेस है, उसमें आप कहते हैं कि पॉइंट ऑफ सेल लगाए। देखिए फॉरेन कंट्रीज में ये जो ड्रामे हो रहे हैं ना पॉइंट ऑफ सेल और इस तरह की जो एक्टिविटीज हैं, अगर आप दुनिया में देखें तो दुनिया में जब आपसे टैक्स लिया जाता है तो उसके बिहाफ पे आपको डिलीवर भी किया जाता है। डिलीवरी से मुराद ये है कि वो आपको वो तमाम चीजें देते हैं जिससे आप सेटिस्फाई हो जाएं। सुबह जब हम बैठते हैं ना, यकीन जाने हमें ये एश्योरेंस नहीं होती कि आज का दिन हमारा जो है ना कुछ घर लेके जाएंगे कि नहीं लेके जाएंगे। सुबह होते ही जी बोर्ड वाले आ जाते हैं, जी हम ठेकेदार हैं, इस बोर्ड का इतना टैक्स आपने देना है। उसके बाद जो है ना बैठते हैं जी वो ट्रैफिक वाले आते हैं, जी ये इस तरह है। तो सारा दिन बजाय इसके कि हम ट्रेड कर सके, बजाय इसके कि हम डिलीवर कर सकें, बजाय इसके कि हम मुल्क कौम के लिए खिदमत कर सकें, अपने बच्चों के लिए कुछ कर सकें, हम सारा दिन इसी तगदो में रहते हैं कि इस गवर्नमेंट से, इनके कारिंदों से अपना तहफ़्फ़ुज़ कैसे कर सकें। अब ताजिर को कहते हैं कि जी लॉकडाउन, किस चीज का लॉकडाउन? ताजिर ने तो अपने लिए सोलर का इंतजाम किया हुआ है, वो तो आपका बिजली लेने नहीं चाहता। आप 70 रुपए 80 रुपए बिजली बेचते हो, वो तो लेने ही नहीं चाहता आपकी बिजली। तो लिहाजा जब आपकी बिजली के साथ उसका कोई ताल्लुक नहीं है, सारा सिस्टम सोलर पे कन्वर्ट हो चुका है, IPPs की वजह से आपको डिस्टर्बेंस हो रही है कि सोलर पे लोग न जाएं, तो लिहाजा इन लोगों पे रहम किया जाए। इन लोगों का तकरीबन आहिस्ता आहिस्ता गवर्नमेंट के साथ ताल्लुक खत्म होता जा रहा है। तो लिहाजा ये जो लॉकडाउन है, ये पॉइंट ऑफ सेल है पेट्रोल के हवाले से, अब आप देखें ये तो अब इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है। श्रीलंका में रेट नहीं बढ़े, अफगानिस्तान में नहीं बढ़ा, हिंदुस्तान में रेट नहीं बढ़े, बांग्लादेश में रेट नहीं बढ़े, और यहाँ से देखें रेट जो है ना 414 रुपए इन्होंने कर दिया। तासुनन एहतजाज की शिरकत दपार रागले स्तासु जन से कमी खबर दी कि हुकूमत पाए बने मुल्क की हालत खकीदी शी और ताजरान दा एहतजाज तासु स गणे दा टिक दे पहक बने ताजरान درجی دا خبره کول غواړم چې د خیبر پښتونخوا چې څونه تاجر برادري ده کنه کاغه نن په احتجاج باندې مجبوره شوې ده، حکومت د وجنه مجبوره شوې ده. کدلته کې موږ وګورو کنه نو انډیا سره درې ورځې جنگ وشولو، ټولې بارډر یې کولاوي وي، هغه په دویم ورځ دریم ورځ باندې ټولې بارډر یې کولاوي. دلته افغانستان زمونږ پړوسی ملک دی، دې سره د خیبر پښتونخوا د پیښور د تاجرانو چې کوم دی یو کانټیکټ دی، یو لوی مطلب وسط ایشیا ملکونو سره څونه چې دي کنه دې سره کاروبار کیږي، روزګار کیږي. دا بارډر 2400 کیلومتر بارډر دی، ټول موږ باندې بند دی. نن د خیبر پښتونخوا تاجر چې کوم دی هغه په فاکو باندې راغلی دی. موږ نه په هر یو شي کې ټیکس اصولیږي. زه تاسو نن نه خبر کوم، لیټس خبر تاسو ته کومه د بجلی د بیل خبره کوم. جی بجلی بیل چې کوم دی 711 روپۍ چې کوم دی دا هغه بجلی خرچه شوې ده زما د بیل، او بیل راغلی دی 2700 روپۍ. باقی تمام چې څونه چې کوم دی هغه ټیکسونه دي. ټیکسونه موږ نه چې کوم دی کم طریقې سره اخیستل شي، هغه طریقې سره فیسیلیټیز چې کوم دی هغه تاجر برادري ته، خاص کر د خیبر پښتونخوا چې څونه تاجر برادري ته دې ته نه ورکولی کېږي. که تاسو دې ګنډګر حالات وګورئ، دا ګنډګر تاسو دې کنه چې دې باندې کروڑونه روپۍ خرچه شوې ده. دا ګنډګر دا تاسو ته ښکاره شي، دا کیمرامین چې کوم دی که دا دې ته وګوري لږ تاسو ته به ښکاره شي دې باندې لکونه روپۍ کروڑونه روپۍ دې باندې خرچه شوې ده. خو د دې حالت ظاهر وګورئ دا څه دي. زمونږ کار روزي دي سیزن دی، زمونږ اختر دی کنه جی، دې کې چې 9 بجې چې پولیس به زمونږ سر ته ولاړې جي. نو یا موږ روزګار وکړو، موږ څه وکړو؟ موږ خپل حلال روزګار ته نه پرېږده حکومت. موږ تاجر اخر وکړو نو وکړو، څه لاړ شو نو لاړ شو چېرته چې 9 بجې شروع موږ ته وایي دوکانونه بند کړئ. حالانکې دا زمونږ 15 شل ورځې د کار دی جي. مزید موږ کې خو زمونږ د کار څه شته نه، ټول کال موږ داسې تېر کړی دی جي. که تاسو وګورئ یا 2 جوړې خرڅې کړې یا نه خرڅې کړې، دا د کار ورځې زمونږ رالي لاکډاون درو. اخر د دې مقصد څه دی؟ تاسو څنګه خبرو کو چې بعض تاجر 50,000 بعض یو لکه نو د دې څه انتظامیه درجه بندي کړل دا غټ دکان دی دا 1 लाख روپے دا وړوکی دی په نه خپل د خوخه جرمانه نه جی شهر نه پرسان دی جی. که ورکوټه دکان دی او که غټ دکان دی جی، بدار ځړي خپل ته به د 500,000 ولګولي، لک روپۍ ولګولي جی. شهر نه پرسان دی تاسو نشته دی جی. موږ حکومت یو وخت نه دا مطالبه کوو جی چې موږ له دې روزګار ته موږ پریدي، دا لاکډاون دی موږ ختم شي او موږ د خپل روزګار ته پریدي، موږ د حلال رزق ته پریدي.